سوابه به عزت شوره منګه ټولو سوابه ته اپیل کړل دي ټولو سیاسي جماعتونو ته هم کړل دي ټولو جرګو ته هم کړل دي او د ټولو زیاته به عزت کې زوای منو چا شوی ده ځکه چې دا د خو ریاست ته په ریاست کې منګه عوامي نمائندگان دي عوامي نمائندگان ټول نه لوی دي وکړه سوابه چې د ریاست کې سر ده بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه د خدای چې بخون کوم مهربان ده د ټول نمخ کې خوځو د شو لوړه دي کلی دي گاون ټول مشرانو ته خصوصا زمیدارو ته پینګیرو ته امزولو ځوانانو کشرانو ته هغه د غي شکریا دا کوم په دې والا باندې چې هغه څنګه د خبرو کوم ویلو شو دا پر پروګرام کې پر ځای کې موږ سره وګپو کا د دې نه ملګر راځي هغه ولاړی مشران راځي د تماکو سخته یار تماکو فصل په دې باندې خو تاسو ته خبره کول چې کوم دې نه دا ماته مناسب نه ښکاري ځکه چې په کار دي چې موږ په اسلام آباد کې حکومت موږ هغه خلکو ته وکړو چې چا تماکو نه پیژندلې نو هغوی ته به دا کیسې کوو چېرې دا تماکو څومره ګران فصل دی څومره د سخت فصل دی څومره د کړاو فصل دی څومره د تاوان فصل دی خو بنیادي طور دا تماکو چې ونو دا زموږ دپاره د ګټې وټې فصل و خو په حقیقي معنو کې دا نن د ګټې وټې فصل نه دی پاتې شوی زه صرف دا یو خبره تاسو سره کول غواړم د نن نه پنځه شپږ کاله اووه کاله وشو چې دا کوم ریټونه روان دي کومه ګراني په ملک روانه ده او په کومه طریقه باندې د تماکو ریټونه روان دي نو هغه ګراني چې کومه منډه وایي نو هغه دې ځای ته رسېدلې ده چې له تېرو دریو څلورو کالو نه د تماکو د زمیندار دپاره بالکل د ګټې فصل نه دی پاتې شوی تماکو د ګټې فصل دی خو د چا دپاره دی تماکو د ګټې فصل دی خو د مرکزي حکومت دپاره دی چې هغې ته د کال یو نیم سل ارب روپۍ چې کوم دی نو د ټکس په مت کې د سګرټو نه د تماکو نه مرکزي خزانې ته ونډی او یو نیم سل ارب روپۍ دومره دي چې دا ډېر لوی رقم دی چې هغه د دې فصل نه چې کوم دی نو دا مرکزي حکومت ته ملاویږي بیا دویم نمبر زموږ صوبې ته یا ټوبیکو بورډ په خپله دا هم د تماکو په پیسو باندې چلیږي نو د هغې دپاره هم ګټور فصل دی چې هسې پیسو وته پیسې ملاویږي نو دا ګټه شوه کنه بیا په ښکته باندې تاسو راځئ نو بیا پاکستان ټوبیکو کمپنی چې وته موږ وایو نو دا ملټي نېشنل کمپنی ده ملټي نېشنل کمپنی داسې ده چې یو ټایم کې که موږ دا تاریخ ګورو دا په خپلو کالجونو کې سکولونو کې نو په هغې کې راته وایي چې دا هندوستان کله د انګرېزانو قبضه کوو نو لاول دې ته د تجارت په نوم باندې یو کمپنی راغلې وه او د تجارت په نوم چا کومه کمپنی راغلې وه د ایسټ انډیا کمپنی په نوم باندې نو هغې د کلکتې نه شروع کړه ورو ورو چې کوم دی نو دا ټول هندوستان هغه کمپنی چې کوم دی نو بنیادي طور دا قبضه کړی و او هغه کمپنی ته به څه وي د هغې به چې چا نوم اخېستو نو هغې سره به دا لفظ خامخا بیا وي چې کمپنی بهادر لکه ایسټ انډیا کمپنی خو کمپنی بهادر دا هغې د دغه غلامۍ او د دغه مه کوه بیا نو پاکستان ټوبیکو کمپنی چې دا برټش امریکن ټوبیکو کمپنی هغې چې دې نه سوله ګټه لی نو یقینا چې هغې کمپنی لپاره او هغې کې چې کوم خلک کار کوي د هغې دپاره دا فصل ګټور دی داسې د نورو کپنو دپاره په لمورز دپاره داسې د وړو کپنو دپاره د نورو خلکو لپاره چې هغې د تماکو په کاروبار کې ګوتې وایي د هغې دپاره ګټور دی تر دې پورې چې را څوک پکې د چورې بانډه للی څوک پکې په ډیپو کې ریجټ بانډه للی څوک پکې په یو څه نه څه شکل کې د تماکو کاروبار کوي نو هغه ته ګټه ملاویږي خو دا تاسو ناس چې ماته کوم خلک یې چې را زمیندار وته وایي کاشکار وته وایي هغه خلک چې په خپل لاس باندې په کله چي په خپله په ځمکه کې کری په خپله چې کوم دی نو په خپله بټه کې سنبالی او هغه بنډلې چې تیاری کړي نو هغه ډیپو ته وړي په ډیپو کې خرڅوي زما دعوه داره چې دکه زمیندار ته چې کوم دی نو د تیرو درېو څلورو کالو نه تماکو دا فصل دا اوس چې کوم دی نو ګټور نه دی پاتې شوی د دې په مقابله کې په کار خدای چې موږ د دې مقابلې فصلونه راوړو پر اوس کله تماکو د مقابلې فصلونه راوړو خو د مقابلې فصلونو باندې چې زه خبره نه کوم اثر په غنمو خبره وکم نو موجوده دنیا کې یا موجوده ستاسو په دې گاونډ کې بتاو ته پته چې تروړه نن په 100 روپۍ ملاویږي خو زما اندازه دار چې په 3000 روپۍ من غنم خو مخابله وي چې په 3000 پر اوس کوم غي حساب کو او دا تماکو د یوې بټار پر تک مزمکه پرې دی د غسلور 15 ریبا نو زما په خیال کې موږ د غنمو د فصل لک خیال کو لګي په طریقو کرو لګ ولا د سره د خورې دا چې کم نه زولې درجام ولا تماکول ورکړې دا د لګو ترې غنم ولم ورکو که نو رس نشو کولې نو په درې ما درې ما سلوره مور وځري دی پټینا ګیر چا پیرا څه چا کر وو دا یو قدرتي د غره چې مالک در دغه ګیر چا پیرا کړ سار وینه وایو کر پسل نه وینه دا حقيقي دا یو قدرتي دغه دی نو
زما اندازه دارا چې نن موږ د غنمو نه کپرس کو شل منانو نو کومو ولا شل منه پیداوارلو نو کومو ولا لګه خواریو کړه لک مهنت مو سره وکړو 25 منه دې پاسان اغستې شو 25 منم که تاسو اغستو نو دا 15000 روپیا شوې او بوز وزر تاسو حساب کړئ نن بوز په یو بوج په سو خرڅې کې تاسو پته ولګي چیرې دا د غنمو نه فصل کې نغد پیسې مال کوي او خرچې ته نر کې او ما ته کم شی پاتې کیږي نو دا وګوره د تماکو نه کم نه په موجوده وخت کې تاسو په حساب کړئ ځکه چې تماکو په روز کال زمونږ په دې علاقه کې ستاسو په دې علاقه کې چې خنه خټل خرچ شوی دی نو هغه په 1000 روپیا زما په خیال خرچ شوی په دې نه بس یو چا نه خرچ کړی زما اندازه نه لګي نو چې پر اوس کو په 1000 روپیا د یو شټل خرچیږي یا خرچ شوی په پر اوس کني کال باندې نو زما په حساب کور دی نه غنیم خدي د دې نه غنم هم خدي د دې نه چې کم دره نه ملکانو بیا هم خراله د دې نه لوګان هم خدي د دې نه هر بل شی خدي بیا